من تزوج فقط استكمل نصف الدين چا نکاح وکړه د نیم دین کمال ته ورسید فليتق الله في نصف الباقي په دې نیم دین کې د تقوا او پرهیزګاری اختیار کړي التزوج برکة والولد رحمة نکاح برکت تی اولاد رحمت تی التزوج هو الحج الاکبر چا نکاح وکړه د حج برابر ثواب وشو چا نکاح وکړه د په یو موز د دواتیا منځونو ثواب ملاوي التمسوا الرزق في النکاح رزق په نکاح کې تلاش کړي عمر رضی الله عنه به فرمایل زه حیران ماغه کسته چې د مالداری غواړي او مالداری د نکاح نه علاوه په بل څه کې تلاش کړي دا زما سمجھ کې نه راځي مالداری غواړي نو نکاح وکړه نکاح سره مالداری راځي مسکین مسکین رجل ليس له امرأة وان كان غنيا یو سړی ډیر مالدار دی خان دی نواب دی د زر جربه جیداد مالک دی د دنیا هر نعمت هر خوشحالی شته خو نکاح نشته د توي مالدار مو دی مسکین دی ومسکینه مسکینه امرأة ليس لها زوج یو خزه ډیره مالدار ده د دنیا هر نعمت هر خوشحالی شته نکاح نشته نو دې ته مالدار مو دا مسکینه ده دا فقیره ده نکاح مالداری ده نکاح سره برکت راځي مالداری راځي تزوجوا النساء فانهن ياتين بالمال تاسو نکاحګانې کوي دا کمی ناویان چې تاسو کور ته راځي دا رزق راکاږي مال راکاږي زمونږ تاسو ایمان دادي چې زمونږ رازق الله دی وفي السماء رزقكم وما توعدون تاسو رزق د اسمان نه دی النصيب يصيب ولو كان تحت الجبلين نصیب قسمت مقدر بخامخا ملاویږي اگر که د دوه غرونو لاندې ولینی نحن نرزقكم واياهم الله فرمای تاسو لم رزق درکوم تاسو بچو لم رزق ورکو زمنګ د ټولو رازق الله دی د ځوان خپل قسمت خپل مقدر دی نکاح نه پس د قسمت سره د تور سره قسمت او تړل شنو قسمتونه دو شو اوس دې کور ته رزق راځي د دوه کسانو برازي نو رزق زیات شو که کم شو او بیا چې بچی پیدا کیږي نو چې څومره ډیر بچی دومره بکور کې برکت زیاتی ليس له ولد انقطع اسمه حدیث کې راځي د چا اولاد نه د نوم ختمي تاسو کسو ګورئ چې وفات شي داغه بچی نه یو سورې پس داغه تذکرہ ختم شي داغه نوم ختم شي د معاشره نه قبر د خلکو نه ير شي او بچی دشته نشته نوم به نه ختمي ستا بچو تن وسو ته خلک ګوري ته ورته یادې کې ته به دعا کوي بیت لا سبیان فيه لا برکت فيه کور کې معصومان ني په کور کې به برکت ني او چې څومره دي بچي زیاتیږي د هر بچي خپل قسمت خپل مقدر دي ډیر بچي ډیر برکت منصوبه بندي والا आवाज لګي بچے دو ہی اچھے چھوٹا خاندان خوشحال پاکستان چھوٹا خاندان زندگی آسان تورتوے بڑا خاندان اللہ روزی رسان او بچے دو دو اچھے بچے سم ډیر ہی اچھے ډیر بچی ډیر برکت څومره دي چې بچی زیاتیږي دومره به رزق کې برکت زیاتیږي نو نکاح سره برکت راځي اولاد سره برکت راځي او نکاح سره مالداری راځي سعيك الى المسجد وانصرافك الى اهلك في الاجر سواء حدیث کې راځي ستا مسجد ته تل راتل په ثواب کې برابر دي په شرط دی کستا نکاح شتا نکاح عبادت دی تاسو چې د مسجد ته جمع لرازي اذان وشي نو چې کور چاردام وکي او د چاردام په شروع کې دعا وایي بسم الله الرحمن الرحیم الحمد لله علی دین الاسلام بل روایت کې راځي چویل بسم الله الرحمن الرحیم دریم روایت کې راځي چویل بسم الله او چاردام شروع په چاردام باندې دی مکمل د ګنا نه پاک شو خرجت خطاياه من جسده حتى تخرج من تحت اسفاره دا گناهونه را روان شي د خپو په نکونو ته دا گناهونه باروزي او چې چا بسم الله ونه ویل نو دې چې کوم اندام وینځي دا غي ګناه معاف کیږي د باقی بدن نه معاف کیږي بیا چې مسجد ته روان شي د جمع د پاره فاجره كاجر الحاج المحرم لکه تا چې احرام تړلی بیت الله شریف ته رواني قدم علی نیکی ملاویږي ګناه معاف کیږي جنت کی درجه بلندیږي دلته دی منځو کو د غی خپل ثواب دی
اوس دې ځای نه فارغ شوي واپس کور ته روان شوي نو دوه قسمه خلک د مسجد نه روان شي بعضې هغه خلک چې د هغوی نکاح شوې ده نو دوی چې واپس هم روان دي نکاح عبادت دی د الله حکم دی د ټولو پیغمبرانو مستقل سنت عمل دی دی چې کور ته تر څو رسېدلی نه دی قدم علی نیکي ملاویږي ګناه معاف کیږي جنت کې درجه بلندیږي او چې د چا نکاح نه ده شوې نو راتلو کې دته ثواب ملاو شو واپس لو کې دته ثواب نه ملاوي ځکه د نکاح نه ده شوې نو نکاح د الله حکم دی د ټولو پیغمبرانو مستقل سنت عمل دی او نکاح د عبادت دی